سلامونه او درنښت ګران لیدونکو، هیله لرم ټول به روغ جوړ یاستئ. په دې ویډیو کې د DNS کنفیګریشن کوو، څنګه تاسو کولی شئ په یو راوټر کې DNS کنفیګر کړئ. په راوټر کې چې تاسو DNS کنفیګر کوئ دا په دوه قسمه کنفیګر کوئ. یو یې د کلاینټ موډ په توګه کنفیګر کولی شئ چې راوټر ریزولف نیم پر صرف د خپل ځان دپاره کار کوي، او یو یې تاسو کولی شئ چې د سرور موډ دپاره کنفیګر کړئ چې کلاینټ کمپیوټر یې هغه ته ریکویسټ وکړي او هغه ورته نیم ریزولف کړي. خو عموما راوټرز داسې کار نه کوي لکه څنګه چې نارمل د کمپیوټر دپاره موږ DNS کنفیګر کوو چې ګلوبل DNS دی او یا هم موږ خپل لوکل DNS لرو، نو بیا داسې په راوټر کې څوک نه کوي چې دغسې DNS لوی DNS دې کنفیګر کړي، خو خپله د راوټر دپاره بهترین دی. راځو کمانډونه تاسو ته ما یو لیکلي دي، زه دلته تاسو ته بیا هم کمانډونه لیکم. صحیح، دا اول زه ګورم شو IP. زه له خپله کمپیوټره له پاسه تر نیټ 0/0 سره کنیکټ یم. د دې چې دی 10.21 IP اډرس دی او زما د کمپیوټر چې دی 20 ده، یعنې پینګینګ. اول چې همدلته لوکل خپله دغه کار وکړي، نو د هغې دپاره بیا کمانډونه دا دي چې ته ووایې چې نیم سرور ورته وښایي، ډومین لوکاپ ورته وښایي، IP هوسټ کمانډ. تاسو یو ډیټابیس جوړوئ، لوکل ډیټابیس، او هغه داسې کېږي تر ټولو لومړی که تاسو راشئ نو ولیکئ IP ډومین نیم، نو دې ته به د خپل ډومین ته به نوم ورکړئ لکه AMI.com، دا نوم ورته ما ورکړ. صحیح شوه. اوس ځان دلته ډیټابیس جوړوم، نو یو کس IP host PC-1 20.0.0. ما ورته ویل چې زما د کمپیوټر 22 IP اډرس دی، ما ورته ویل چې دا ځان سره وساته او د هغې IP اډرس دی 22. صحیح شوه. بل مې ورته ویل چې IP ډومین کمانډ وروسته درته کوم چې بعضې وخت وایي نو IP ډومین لوکاپ، دا کمانډ ولې. صحیح شوه. نو دومره کار باندې هم کار کېږي، خو زه ورته ویلی شم چې IP سرور، زه ورته نیم سرور ښیم لکه 888 ګوګل ګلوبل DNS سرور یا 8844. د دې معنا دا ده IP اول خو مې د خپل DNS ته نوم ورکړو AMI.com، د ده وروسته مې یو ریکارډ جوړ کړو چې هغه PC2 دپاره، PC1 دپاره چې 22 IP اډرس دی. بیا مې ورته ویل ان کیس که تا یو څیز کتو او تا سره دلته په لوکل ډیټابیس کې نه و، نو خیر دی ته ستا نیم سرور شته هغه ته لاړ شه چې هغه 888 دی. صحیح ده. اوس ګوره که زه راشم او دې ځنه پین کړم، پین خو مخکې هم کار کوو که نه 20.0.0 کار کوي که نه، خو دا ځل یې زه په نوم پین کوم، پین کا PC-1 ګوره دا ځل په نوم هم کار کوي. او که زه راشم شو هوسټ، ښایي چې کوم هوسټ تاسو PC1 دی او IP اډرس یې دا دی. در څنګه تاسو کولی شئ شو IP DNS سټیټسټیک وګورئ، دې ځنه سټیټسټیک کتلی شئ او میکزیمم سایز معلومات دلته شو IP DNS اړوند پرایمري او ویو فال ډومین نیم AMI دی، ډومین سرچ لیست لوک اپ ټایم 3 سیکنډ دی، لوک اپ ریټرایز 2 او ډومین نیم سرور هم شته، او تاسو کتلی شئ چې فارورډ ټایم آوټ هر څه دې کې شته دي. او که تاسو ملګرو دا بیا غواړئ چې د DNS سرور په توګه دې کار وکړي، تاسو بیا کولی شئ دا کمانډ ووایئ IP DNS سرور. دا اوس نه وروسته DNS سرور شو. نو اوس تاسو دې کې انټرین وکړئ 0.15 او کلاینټو ته په DNS سرور په ځای کې د دې IP اډرس ورکړئ، نو هغه به راځي دې نه به کویري کوي او ده سره به لوکل ډیټابیس وي، دا به دې نه ورته جواب ورکوي. او که داسې چېرته ډیټابیس کې بیا انټري نه وي، نو موږ ورته ویل چې IP نیم سرور، د دې مقصد همدا دی که تاسو چېرته نه وي بیا دته لاړ شه. ملګرو تاسو به کتلي بعضې وخت کې موږ راوټر کې یا سویچ کې یو کمانډ ورکړو او هغه غلط وي، نو هغه 215 هغې ته سرچینګ کوي او که راګرځي هغه وجه څه نو موږ بیا خلکو ته وایو چې راشه دا کمانډ وکاروه ډومین لوکاپ، دا کمانډ وکاروه. بیا چې هر څومره مغلط کمانډونه وي نو داسې به پرې نه راځي. زه راشم او وایم IP ډومین لوکاپ. اوس دې کله دا یو وخت داسې کېږي که نه چې کمانډونه ورکړي، نو دا یو رقم هغه ډومین لوکاپ ته راځي. تاسو پته وي چې په پیکټ ټریسر کې خو بیا اسانه دی چې موږ پاس فارورډ کړو، خو په ریل کې بیا نه ښه دی. وجه څه IP ډومین لوکاپ دا معنا که تاسو سره داسې یو کی راغلی، یو کیورډ راغلی، لکه ته غلط کمانډ ورکړې، نو هغوی دا ډیټیکټ کړي
دا ډیټیکټ کړي چې دا کمانډ دلته ګوره دا خو امبیګس کمانډ تاسو یو کمانډ غلط ورکړئ نو هغه کمانډ دا ډیټیکټ کړي چې دا کمانډ خو ما سره نشته خو ان کیس کېدای شي دا بره آی پی ډومین لوک اپ کمانډ پې کارول شوی دا بای ډیفالت کارول شوی اوس ملګرو نو هغوی دا فکر کوي چې څه ورکوه زه به سرچ وکړم او زه به دا پیدا کړم نو هغه سرچینګ کوي هغه سرچ وخت به ډېر زیات وي نو تاسو که نو آی پی ډومین لوک اپ کمانډ وکاروئ بیا دا سرچ نه کوي صحیح شوه نو کمانډونه هم دومره دي چې آی پی ډي ان اس سرور دی نه بیا ډي ان اس سرور انیبل کېږي که دا کمانډ دې پې ووو که دې پې نه ووالی ګوره اوس ما ته ویل چې دوه خبرې دي یو کمانډ و آی پی نیم سرور دا د خپل ځان لپاره کار کوي چې کله زه سرچ کوم او ما سره دلته لوکل کې نه وي نو زه به دې ته ځم آی پی ډومین لوک اپ کمانډ وکاروه چې لوک اپ کیږي او آی پی هوست ډیټابیس جوړ کا دا که دومره کمانډونه ته وایي نو دا د خپل ځان لپاره د راوټر د خپل ځان لپاره چې کله پینګینګ کوي ټیلنیټ کوي نو د خپل ځان لپاره به هم د ډومین ته ګوري او کله سره ډومین کې نه وي بیا به دته ځي خو چې ته کله دا کمانډ وایي چې آی پی ډي ان اس سرور او دنه وروسته بیا ډومین نوم ورکړي او هوست او دا نو دا آی پی ډي ان اس سرور دی راوټر نه ډي ان اس سرور جوړ کو بیا خلکو ته همدا څه ورکوه په خلکو ته راوټر ګوره راوټر آی پی ایډرس 21 دی نو کمپیوټر ته آی پی ایډرس ورکوه هغوی به دې نه کویري کوي دا به ډي ان اس سرور شو او دلته د ډومین لوک اپ او دا کمانډونو په هکله ما معلومات هم ورکړي دي او ډیبګ آی پی ډي ان اس که تاسو بیا د ډي ان اس هغه پیکټ غواړئ وګورئ او آی پی کنفیګ سلاش پلس ډي ان اس دا کمپیوټر کې کارول کېږي چې کله ډي ان اس کیش کې زاړه ریکارډونه وي چې دا ختم کړي صحیح ده انشاءالله